کچر استاسو کاروبار بند شوی وی یا تاسو ته کاروبار نه ملاویږي یا تاسو ته نوکری نه ملاویږي دا مولانا بجلیګر رحمت الله علیه خود لیشوی صرف د دوو ټکو د وظیفه تاسو شروع کی کنه ان شاء الله کته تاسو ته کاروبار نه ملاویږي کاروبار به تاسو ته ملوشي یا تاسو کاروبار بند شوی دی نو ان شاء الله دغه کاروبار به روان شي یا د شانتی ک نوکری تاسو ته نه ملاویږي کنه دا وظیفه شروع کی نو ان شاء الله د الله رب العزت په فضل او کرم سره تاسو ته خپل نوکری ملوشي سي شو مندو د مولانا بجلیګر رحمت الله علیه یو بیان مورېدو چې په اړه کې د الله رب العزت د نمونو خود لې شوی د اسانه وظیفه او خود لکنه چې صرف دو نمونه دي د الله رب العزت او دا وظیفه پکې او خو لوي کده چا کاروبار بند شوی وي یا نوکری چاته نه ملاویږي یا کاروبار وته نه ملاویږي او دا وظیفه تاسو وکئ نو ان شاء الله الله رب العزت به تاسو ته خپل نوکری درکې یا به تاسو ته خپل کاروبار در نصیب کې یا که کاروبار ستاسو بند شوی وي کنه ان شاء الله کل کاروبار به الله رب العزت تاسو در نصیب کی شوه نو وظیفه کومه ده د تاسو غوکه د سې شوه د الله رب العزت دو نمونه دي زمي عزت مندو یا رحیم یا کریم صرف دا دو نمونه دي یا رحیم یا کریم د دې وظیفه ده دا دو نمونه چې دي کنه دا به تاسو د هر مانزن پس صرف سلسل پیری وای هر مزن پس سلسل پیری یا رحیم یا کریم یا رحیم یا کریم هر مز نفس په سلسل پیری وای چې ټول مز تاسو ختم کئ فرض مو کئ سنت مو کئ نو ټول مز نفس په داتا سو سلسل پیری وای او سلوی خورز به داتا سو جاری ساتي سلوی خورز نو چې سلوی خورز د هر مز نفس تاسو دا دو نمونه د الله تعالی سلسل پیری او کنا او پسې د خپل کاروبار د لپاره دعا کوي یا کاروبار تاسو بند شوی وي هغه روانې دوه د لپاره تاسو دعا کوي یا تاسو ته نوکری نه ملاویږي نوکری ملاوي دوه د لپاره تاسو دعا کوي و ان شاء الله په دې سلوي خورزو کې دن به الله رب العزت طرفنا تاسو د نوکری د لپاره یا تاسو د کاروبار د لپاره الله رب العزت طرفنا به ان شاء الله سبندو بس تاسو د لپاره سوي وي او الله رب العزت به ان شاء الله تاسو ته خپل نوکری در نصیب کی یا به خپل کاروبار در نصیب کی صحیح شو امید دي چې ان شاء الله تاسو په دې وظیفې باندې پیښوي کبه هم پکې تاسو ته خبري ستپوسی کمنټو کې ان شاء الله زه به کوشش وکم چې تاسو په فیکم خدا وظیفه ضرور زده کئ او نور مسلمانانو سره د ثواب په نیت باندې دا ویډیو ډیر شیر کړئ ټول مسلمانانو ته ورسیږي او تاسو ته دعاګانې کئ الله رب العزت مخشال آباد ساته دعاګانې کوي دعاګانې وکاو الله پامان.